بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون که سیختن طلب را مخ به سلامون و احترامات از گران او خاگوز دکان که تمرند کام هیله من دم تدید مروخ او جور زیگا و تیر شوه درس من پر جغرافیا که چه مگا تیر درس پر جغرافیا که دی جهیلون پارا و پس همه توگا ذکر و زیگا نیمگا پر تیر درس که دی افریقا دلیا و چه دی جهیلون پارا پوسلو دی پارا پوسلو چه دی جهیلون شتون دی افریقا پلوی و چه که سگرت رسی و دی تر سن خلق دی دخ جهیلون نا سگرت اخلی دی طول پارا مگا پر بش پر دول معلومات رلاسه که و تاس هم دی افریقا دلیا و چه دی جهیلون پارا پوسوی چه کم خواگانه که د افریقا په کومو هیوادونو کې جهیلونه شتون لري. نو راځئ ګرانو زده کوونکو، نن موږ خپل نوی درس چې د موږ نننی درس ده د نننی درس عنوان مو ده سمندرګی یا بحیرې. ګرانو زده کوونکو، نن موږ خپل په درس کې د افریقا د لویو وچو د سمندرګي یا د بحیرو په اړه لولو چې د افریقا په لویو وچو کې کوم سمندرګي شتون لري او د دغه سمندرګیو ګټه څه ده، خلکو نه څه ګټه اخلي. د دې په اړه به موږ ولولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم ترڅو تاسو نن د افریقا د لویو وچو د سمندرګي په اړه پوښي. نو آیا ګرانو زده کوونکو، تاسو مخکې له دې نه چې موږ د افریقا د لویو وچو د سمندرګیو یا د بحیرو په اړه ولولو، تاسو پوهیږئ چې د افریقا په لویو وچو کې کوم سمندرګي شتون لري او یا هم کومې ګټه لري یا خپله سمندر څه ته وایي؟ ګرانو زده کوونکو، هو ګرانو زده کوونکو، طبعا چې تاسو به پوهیږئ چې سمندر څه ته ویل کیږي، څه ګټې لري، ځکه چې موږ په تېر درسونو کې هم د اروپا، د آسیا او د امریکا د سمندرګیو یا همدا د بحیرو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو. اوس راځو د افریقا د لویو وچو په اړه لولو. که تاسو پرې نه پوهیږئ، نو د نن ورځې په درس لوستلو باندې به تاسو د افریقا د لویو وچو د سمندرونو یا همدا د بحیرو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. نو ګرانو زده کوونکو، اول د ټولو نه د مخه موږ دلته راځو. که چیرې موږ یعنی د افریقا لویه وچه د ځمکې د جوړښت او یا د سواحلو له نظره مطالعه کړو، یعنی د دغه یعنی د سمندرګیو په اړه موږ مطالعه کړو، موږ دا لاسته راوړو چې کوم سمندرونه یا د ځمکې د جوړښت له مخې کوم سواحلونه چې د افریقا په لویه وچه کې شتون لري، دا موږ ته یعنی موږ دا لاسته راوړو چې د افریقا د لویه وچه په لویه وچه کې دومره زیات سمندرګي شتون نه لري. نو د دې لپاره موږ وایو چې ځکه چې موږ د افریقا لویه وچه د سواحلو له نظره مطالعه کوو، ځکه چې دومره زیات سواحل هم نه لري، نو د دې لپاره موږ دا هم وایو چې د افریقا لویه وچه زیات سمندرګي او سواحل نه لري. ځکه چې ګرانو زده کوونکو، موږ په تېر درسونو کې هم ولوسته چې د په طبیعي جغرافیه کې چې د افریقا د لویې وچې یعنې د طبیعي جغرافیې په اړه موږ معلومات ترلاسه کړئ. هیله من یم تاسې له یاده نه یې وتلي، که له یاده مو وتلي کولای سئ چې خپل تېرو ویډیوګانو ته مراجعه وکړئ، د تېرو ویډیوګانو په کتلو باندې نور معلومات هم لاسته راوړئ. موږ ګرانو زده کوونکو په هغه لوست کې ولوسته چې د افریقا لویه وچه ډېرې ژورې او لوړ ځایونه نه لري، چې دا د دې یعنی غرونه پکې دومره زیات شتون نه لري، چې خپله هم د غرونو نه شتونوالی د دې سبب ګرځي چې زیات سمندرګي او زیات بحري یا زیات سیندونه پکې رامنځته نه شي. خو د دې سره هم ګرانو زده کوونکو، د افریقا په لویه وچه کې دوه مشهور سمندرګي هم د بحري شتون لري، چې یو یې ګرانو زده کوونکو د مدیترانې سمندرګي او بل احمر یا سور سمندرګي په نوم یادیږي، چې دا سمندرګي ګرانو زده کوونکو د بیړیو چلولو وړتیا لري او د بیړیو د تګ راتګ او د سوداګریز مالونو یعنی د سوداګریز مالونو د حمل او نقل لپاره او د دې تر څنګ د هغه سمندري حیواناتو او د الوتونکو لپاره د خوړو زمینه چې کوي برابروي. چې ګرانو زده کوونکو، اوس راځو دې ته چې دا د افریقا په لویه وچه کې چې دا دوه سمندرګي شتون لري، دا څرنګه سمندرونه دي؟ ګرانو زده کوونکو، راځو د مدیترانې سمندرګي ته. دا چې ده، دا د افریقا په کومه خوا کې پروت ده؟ د مدیترانې سمندرګي چې ده ګرانو زده کوونکو، د افریقا د لویې وچې په کومه خوا کې؟ په شمالي برخه کې. ګرانو زده کوونکو، په شمال خوا کې د مدیترانې سمندرګي چې ده پروت ده. د دې تر څنګ چې ګرانو زده کوونکو، دا یعنی موږ دا کوو چې دا د یعنی د مدیترانې سمندرګي د دې لپاره چې همدغه د مدیترانې د افریقا د لویې وچې په شمال خوا کې یعنی د پروت ده، نو د دې لپاره موږ وایو چې دا د مدیترانې د سمندرګي په نوم یادیږي، ځکه موږ په تېرو لوستونو کې هم ولوسته چې د موږ خپل په تېر درس کې چې موقعیت او څلور خواوې وي د افریقا د لویې وچې د افریقا د لویې وچې د څلور خواوو په اړه چې موږ معلومات ترلاسه کړو، موږ دا لاسته راوړو چې د افریقا د لویې وچې په شمالي برخه کې کوم سمندرګي همدا د مدیترانې سمندرګي شتون لري. چې ګرانو زده کوونکو، دا د دې تر څنګ چې د افریقا د لویې وچې سمندرګي ده، دا د نړۍ لوی سمندرګي په نوم هم یادیږي. که چېرې تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې د نړۍ لوی سمندرګي د څه په نوم یادیږي، تاسو به ورته څه وایئ؟ د مدیترانې سمندرګي په نوم یادیږي. ښایي دا سمندرګي د کوم په کومه لویه وچه کې او د لویې وچې په کومه خوا کې پروت ده، تاسو به ورته څه وایئ؟ چې دا سمندرګي د افریقا د لویې وچې په شمال کې چه ده پروت ده. د افریقا لویه وچه کې ګرانو زده کوونکو، په شمالي برخه کې دا سمندرګي پروت ده، چې موږ ویلی سو چې د نړۍ د لوی سمندرګي په نوم هم دا یاد شوی ده.
چې ګران زده کوونکو د مدیترانې سمندرګۍ پراخوالی تر ازو د سمندرګۍ پراخوالی ګران زده کوونکو څومره ده؟ یعنی د مدیترانې د سمندرګۍ پراخوالی 2,986,000 کیلومتر مربع ده او ډېره ژوره نقطه یې ګران زده کوونکو چې موږ ترلاسه کړې ده هغه څومره ده؟ 3,330 متره پورې چې کېږي رسېږي. د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو دا سمندرګۍ په جنوب ختیځ خوا کې څه شی ده؟ په جنوب ختیځ خوا کې د سویز کانال په واسطه د سور سمندرګۍ سرچینه سره نښلېدلی ده. یعنی ګرانو زده کوونکو دا هم موږ ویلی سو چې دغه یعنی د مدیترانې سمندرګۍ شاوخوا ته هماغه خلک چې شتون لري یا هم هماغه وګړي چې شتون لري یا هم هماغه کومې سیمې چې دي د هغه آب و هوا او اقلیم یې ډېر زیات ښه ده، ځکه مدیترانې اقلیم یا آب و هوا لري. چې ګرانو زده کوونکو دا د افریقا د لویې وچې یو سمندرګۍ ده. اوس راځو دویم سمندرګۍ ته چې موږ ویلي خپل په درس کې چې دوه سمندرګۍ لري، یو د مدیترانې سمندرګۍ چې لوستم، یو احمر یا سور سمندرګۍ. دا د افریقا د لویې وچې بل سمندرګۍ ده ګرانو زده کوونکو، چې دته د دې لپاره سور سمندرګۍ وایي ځکه چې د ده اوبه زیاتره وخت سور رنګ اوبه اوسېږي، نو د لپاره احمر یا سور سمندرګۍ ورته ویل کېږي. دا راځو دې ته چې دا د افریقا د لویې وچې په کومه خوا کې موقعیت لري. سور سمندرګۍ د افریقا په شمال ختیځ کې، ولې مدیترانې سمندرګۍ چې په کومه خوا کې؟ په شمالي، یعنی د افریقا د لویې وچې په شمال کې. ولې سور سمندرګۍ چې د افریقا په شمال ختیځ کې پروت دی، چې په شمالي برخه کې د سویس کانال په واسطه څه کړی؟ د سویس کانال په واسطه مدیترانې سمندرګۍ سره څه شی نښلول شوی دی، چې موږ دې موضوع ته پاس هم اشاره وکړه. او د دې تر څنګ په سویل ختیځه برخه کې د باب المنداب، چې دا باب المنداب ګرانو زده کوونکو یو ابنا ده، د ده په واسطه د عدن خلیج سره څه شی نښتی دی، چې د ده پراخوالی ګرانو زده کوونکو 438,000 کیلومتره مربع ته چه کېږي؟ رسېږي. چې د دې سره ګرانو زده کوونکو زموږ درس هم دلته پای ته رسېږي. دا نننی درس چې ما تاسو ته وړاندې کړ، نن موږ د افریقا د لویې وچې د سمندرګۍ په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړل. یادمونه وځي، اول که چېرته تاسو نه پوښتنه د سمندرګۍ کېږي د افریقا د لویې وچې په اړه، لومړنی ځواب چې د تاسو په ذهن کې راځي اول دا ده چې که چېرې موږ د افریقا لویې وچې د جوړښت او د سواحلو د لرلو له نظره مطالعه کړو، دا موږ لاسته راوړو چې د افریقا په لویه وچه کې زیات سمندرګۍ شتون لري. خو دغه سمندرګۍ دوه سمندرګۍ چې ډېر زیات مشهور سمندرګۍ دي، چې یو د مدیترانې سمندرګۍ ده او یو سور سمندرګۍ په نوم یادېږي، دا د افریقا په لویه وچه کې دي چې د بیړیو چلولو وړتیا لري او د خپل سوداګریز مالونو لپاره، یعنې خپل سوداګریز مالونه پرې هم نقل کوي، او د دې تر څنګ د حیواناتو ته، بحري حیواناتو ته او الوتونکو ته څه کوي؟ د خوړو زمینه ورته څه کوي؟ برابروي. او د دې تر څنګ د پراخوالي او د ژورې نقطې په اړه موږ هم پوسلو، نو تاسو باید دا درس په سمه توګه زده کړئ. اوسېږي لاړ بس د کورنۍ دندې په لور، تاسو کورنۍ دندې هلته څو پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې د پوښتنې ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ. بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږئ، ځکه چې تاسو اوس د افریقا د لویې وچې د سمندرګیو یا د بحیرو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. نو دا پوښتنې ته په اسانۍ کولی شئ چې جواب راولېږئ، او بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږئ. او که غواړئ چې د جغرافیې نوی درس په سمه توګه زده کوي او په سمه توګه مطلب او مفهوم واخلي، یوازینی کار چې تاسو ته لازمه ده خپل نوي درس ته په بشپړ ډول تیاری او امادګي ونیسئ. چې د موږ نوی درس عنوان ده د خلیجونه، یعنی ګرانو زده کوونکو موږ په نوي درس کې د افریقا د لویې وچې د خلیجونو په اړه لولو، نو د تاسو نه غواړم چې د دې متن د مخنیو د فتره خره ولولئ تر څو چې زه راځم تاسو ته درس وړاندې کوم د جغرافیې نوی درس، تاسو په سمه توګه هماغه مطلب او مفهوم ورنه واخلئ. او که غواړئ چې زموږ له نورو درسي ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ، زموږ ویډیوګانو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. تر بیا چې زه راځم تاسو ته د جغرافیې نوی درس تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم، تاسو په لویه لا پاک سپارم. الله پامان.